اللہ دے معافی لگے جمعہ دے پنجابی ہے نم پا اخوارا مانیو نن سبا پوچھو بالکل 100% صحیح ہاں مگر پنجابی زمگا سوکتا مون نہ سوکتا پوچھو کہ سس کلچر سے دے مون تے نہیں پتہ زمگا سے کلچر دے صحیح دا اور دی کسان مان دا تے پوچھ کڑے دے چاچ پغلتے زمگا فلموں نے چتا گانے مانی کتلی دی گانا اکثر پواد مانی زمگا گانے مانی بجاوی گی نہ پنجابی نو خلق مان دا تے پوچھ کڑے چسا سدا کلچر دے جنہ کے پاس سب موویاں کے پچٹو نہ جی تا خود تا سوں پنجابیان بدنام ہوئے سلام شاہ رخ خان وعلیکم السلام بالکل دا خبر ہے 100% صحیح دا کول مزید دا بٹ تا کچھ کم کلچر نہ ہوئی کہ خو فراکو نے بھی او اپسا ٹوپے بھی چتا بورکی بھی چتا دوپٹی بھی ہاں پڑو نہیں کڑی بھی سس خو یا کلچر نہ دی میں بالکل دے وی نہ سس فلموں نے گانو کہ ما اکثر جن کے بربند کتری دی وی دے بس سس دا پختان لا پاس بھی مون تا گوت نہیں سٹا سو پنجابیاں یہ نو دین تا پوسو سٹا آغی که خوبه زرگه بیا بیا ما آغی که خوبه چه چه ول پوش ولی مطلب چه شب میشه به پا که پین شد چه شب چه بلا به پا پیلمونو که آچه ولی اوز چه زرگه دا غر آغلی دا پاکستان دا جیناکای لای پرازی دا چه که ایگوری نه دا چه چی رکستی دی ابل آرازی و ویدیو لما خیل رالم دا غی آده دا چه وی وی تو تا وی چه زر تا کنزلی نکم تا ما تا کنزلی که دی جینای سی و مروه تا جینای رازی ابا دلی دلی امر و تا وسر ازی په فیسبوک کی ویڈیو ما خیل را لا نو کور فیسبوک کی دوی آغا غول یو بل تا په ویڈیو کی خړلی چې ما د سی تو بی وستل ما چې دا خزی دی په یو بل باندې د سی دغه کوي پوښ زه به تا د سی ک موضوع به تا کی د خپ او زه به تا دغه قصه جوړې کړي اڅه زړګا د ډالر زور دنن سبا غو دی ک غو ډالر د ډالر په سیار سړی شوه و ختم شو خوش ختم علیکم سلام یوسف وخت چې کوم جب ټینګ کې دوه کوم سپورټ کې دا شی ختم شو نو ولې ختم شو هغه څه صدا اوس خار یو خر یو سپې یو کترې ناشته لایتا پوښوې مرن ها بالکل دا ته پتا تاولا زه چې دې 2019 نه لګیم زه چلو کو آ ټایم لایوونه نو دا گیفتونه نو هیڅ نو صرف شو کې به یو ویډیو باندې پوسټ کولې 2019 خبره کوم صحیح ده خو ما چې ته ټیکټاک تا کار نه دی ویلې ټیکټاک ته مې پلار نه دی ویلې مور مې نه دی ویلې ایمان مې نه دی ورکړې ور باندې صحیح ده نو نن دا ورځ چې زه نه ملګن کې ګرځم نه ما ته دا نه خاص سپورټ دی نه مې چا سره یارانه ده نه مې چا سره خبره تر ده بس خپل کار سره کار پوه شوې ته او شکر الحمدلله دا شکیل نه شکیل هم تر نن تاریخ به زه چرته غلطه به نیم لیدلې چا سره خپل کار سره زما کاری نه نه همدا وجه ده زه شاته پاتې شوم زما سپورټ هم نشته زما ویوز هم نشته زما فالوورز هم نشته دی او نه ما ته دومره سپورټ کیږي او دا گفتنگو لگو نا کی گی اتا اولا دا گفتنگو لگو پدی اس نا کی گا نا چی ترسو جنے کپڑی نی ویستے گا نا صفا در تغا گے گم گفتنگو نا کی گی اوز بدے گفتنگو لپارا بتا کپڑی ہو باسے تب ازان شرمے پا لائف باندے او دا چی کم کسان دا تناسی گا نا دی با خوش آلے بیا بدا تا گفتنگو نا کی گی دا سے پاسانا خورتا گفتنگو نا اس نا کی گی ماڑا ساڑیا منگ با نارمل گاپ لگاو بے پتے کے باپ سے ڈر کنزل وینا و خبر واتر و قسم دے سبا تسی حالات دے زڑگا چی اچا خبر چی اسمت بلکل صحیح خبر کو ہما اور اشتا خبر کول پکار دی زین ٹیم کم پزانی را شی قسم دے چی اندوان را نا جوڑ نشی دوسی نا چی اللہ پاکم دے اندوان پا لسٹ کی ہوئی لور خبری با بیا بورو کمیس کے میں کینے ہو کنے کینے پند ډیر زیات هم خبرې را لخوند کوي ته زر ډبل ټیپ کوم نیمه ګنټه ګنټه ډبل ټیپ زتا د خامہ حکم روزانه ته تکین وستا خبره چې ستا خبرو ته راشم اسی چې زین می پریشان نه راشم کینم نو تاسو سوک نه سوکی یاد کو کورا ګیره کړی یاد یا پالیوان را ګیره کړی یا پنجابی دا غدرا ګیره کړی گپی شپی ما فالو کا فالو میکړه زړګا نہ نہ اسلام آباد لارا زڑگا تاس پکار دا منگا خوس وس دی میڈیا کی گرزو را گرزو ہم دسی توکلی پکی گرزو او دسی پکی خاص گیم ہم نہ چسا پاس اڑے و چ یارا یو میڈیا تا ما یو کار ویل ز پدی کی نہ خطا ہے نہ نہ خو مطلب لگا تاس منگا ڈی رزات کو ز کا چی استا سو ڈرامے ما ڈی ر کتلی دی استا سو مطلب اغا ما ڈی ر کتلی دی دسی مزاخی ڈرامے ما ڈی ر زیات خو کڑی پاکستانی سپا خبر اسی مزاخی ڈراما مانا یوام نه د پاتې خو پیلا ملم دې شینو ته من شوق شتا نه می کتل دې پوښ بلی اړو ګورما
بس اوس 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 به مې مخکې به مې اګانې مانې اورېدې که نه، نو اوس اګانې هم د پښتو نه اورم. سپا خبره سي صرف لکه زه مایلسې مایلسې اورم، داسې پروګرامونه نور د اګانې مانې هم نه اورم. ورورې درې کاله وشو چې د پاسه درې څلور کاله وشو د اګانه را باندې دومره بده لګي د پښتو، بالکل پته نه کېږي چې خدای پاک مې د ژینه وایلولم او که هر څه وایم. زه درته ګوره وایم که نه، دلته ما سره دلته یک ټرس ګاډه ده، دلته یک ټرس مارسډیز ګاډه ده. دا ګورې یو روسپیکل پکې دغه دی باره لګېدلی، یو پکې دغه دی مانځ کې لګېدلی، یو یو هغه دی، یو دغه دی باره بل لګېدلی، یو دا دی نه دلته دی سیټ کې ما سره لګېدلی، او دا وګوره ټیپ باره دی په ایمان دا دی ما سره کې. نو تا ته جواب در کوم چې ما اوس د سپوږی پر نات باندې می ویډیو اپلوډ کا کنه، ګوره دا خو صفا ستره تا سره ثبوت دی که یقین نه درځي بشه زما آی ډی لاړ شه. ما پر نات باندې ویډیو جوړه کړې دا شکیلا زمګه د خلکو حالات وګوره، پر نات می ویډیو اپلوډ کوم دا شان پسر می روبټا چولې نات باندې ویډیو اپلوډ کا زما نات ته ویډیو تا پورا 200 یا 300 پورا ورتا بنی شوه لایکونه کا پوښوي پسندري اپلوډ کوم کنه، بالکل پسندري اپلوډ کوم به ته ورتا کولو کما نته به لایکونه تا ګوره. نو دا خلک چې راپاسي او چې کله روزه کې موږ چې تسندر وایا توبه او باسه چې ته پنات ویډیو جوړه کړه، روزه دا روزه دا خو چې پنات جوړه کینو پنات باندې سوک لیک نه ور کوي، نو تاسو کې چل دی کنه تاسو ګډا وای خلک ماړه انسان د سن سبا د سي خلک شته زړګا چې هغه دی هغه کایم او مطلب شرمای دی لکه مال د سي خلک راغلي په دې ځکینه لکه ز په خپل تاسو موږ ناتو نه وای نه تاسو پکا تاسو اپریشیټ کوي تاسو آ کس په ملین کې بوزای کم نات باندې پرفورمنس کوي خپل په आवाज کې نات وی نه تاسو هغه تر د سره ګوي نه نات تاسو نات سره نات نه کاری دا خبره دا خو پرې دا تاسو ګډه ګډه شوی کی تاسو چرته باندې په خپل صفاخه ز صفا خبره د تکوم ز په خپل پاکستانه م د کوارټي م د پاکستان سم شي تاسو نه پروموټ کوي غل شي تاسو لاري ور کوي زره تا خبر ورزه د توه ما چې زه د پاکستان ما او مطلب د کوارټ ما او د غینی د غپاس د غزه کې د ګټ کې مې د افغانستان جنډه لګول د کلمه وا په مرګري راکړ به مې د ګټ کې ولا کولا دا معنی چې قسم در ته خرم چې مال په خپل خپل پاکستانانو دلته په سعودي عرب کې ماته ویل چې 4000 ریال در کوم په هغه ټیم کې خیال دکړو د پاکستانانو بده افغانانو ته ډیر را دي بده ویل او افغانستان خلکو بده پاکستانانو ته ډیر را دي بده ویل نو هغه والله چې ماته ویل چې 4000 د خلک ما په دې پاکستانانو کې بل چې 4000 روپۍ در کوم 4000 ریال ته صرف ستا ایډی غاټه دستا ویډیو مخ کیزی ته صرف د افغانستان په د خلکو په سکنزل وینا وکنو ما چې ما کار څه دی چې زه په کنزل او په بیزتای بنه ته مال ایله بلا پیسې راکې څه ضرورت ته مال ماته کده سې در اصله لاګي خو لاګي دي کنه لاګي ما لاګا وراسه نو زه ته زړګا دا ویم کنه چې نن سبا خلک د سې شوره توبه او باسه کنه قسم درته خورم چې ډیر حالات ګډ وډ دي. او بس هم دسه دا سوکه منی نه خو خبر هم دا ده نن سبا واده کړو ته نه ګوري، بوډۍ ته نه ګوري، انټي ته نه ګوري، ځوان بچو مور ته نه ګوري، خو بس حلوا ده ماړه ټول حالات دغه سي ګډ وډ دي په ایمان. خو بس د سیدا کنه زړه هغه پته ده شکیلا بس دې ته ګوري دا اوس یو بل راځي پنجابي دا غریب عورت په نوم باندې آی ډی تا په کتي سره مخله براغلی وی اج شپې نیمې شپې نه چې چغې وې هغه هغه ته ګوي نه بډې خزه زوړ بچو مور دا وخزه تا ته سزر ودی چې ته بربندې کې کله کپڑے کپڑو سره لامبې شکیلا کپڑو سره چې زنانه لامبې نه بیا سي حسابي ماړه پنجابي بخپل کار کوي لکه موږ نه خپلې ګډي بزي پر دای شولې د خدای نیک بختي دا خبره ده ټوله پنجابي په توپه ولا زمنګ هغه خو د پنجابیانو نه بدر کارونه شروع کړي پنجابۍ په خپله دې ماړي وایي چې ګوته نیسي بالکل صحیح نیسي ما صحیح و راځي که خیال دې کړای ما اوس یو ویډیو کړې ده ما سبا راتلل نو دا زینه ډېر غاټو پوښ پله نو ما وته ویل ما سې دا خبره مسه ناجایزه شانت ده نو ما وته ویل مال پدې ځکه د بوجې ټوب بلی کڅا سې خلک په غولې پوښ وله دوکا کې نو ابو جې ویډیو چا کړو یوټیوب لې ور کړو ملیونه یوز پیرا غلی کړه پاغه ویډیو هو هغه باندې د بوجۍ والا مشوره ده قسم ده دا غ جنې پنشمنت بل ورځ زو تلاندې ناستې و پنشمنت مالې دو و تابلې چې
زان لا بدی دو لرگی بزان علیکم تکی کیسے ہو دو ٹھیک پلرگی ہو بزان دسی کی شکریہ شکریہ بہت والا شکریہ جی ہوتا وی کو کیسے ہو پنشمنٹ بچے بچے ٹھیک ہے خوش رہو بالکل شکر بھائی سے کرو یہ پشتو کیا بڑا سٹار ہے دا غیلات ہے یہ آئی فون نہیں ہے ساتھ وعلیکم السلام ہارون یہ چھوٹی چھوٹی بال والا بندہ خوش یہ پشتو زندگی دا زڑکا تیرے گی اے